بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې کار کوو موږ په کریټ سیل ریسیټس، یعنی کله چې موږ په مشتری باندې په نغدو اجناس یا آیټمز یا ګوډز خرڅ کړو، هغه به موږ په کویک بوک کې کوم ځای کې ریکارډ کوو. پرته له دې چې هغې دپاره موږ سیلز آرډر جوړ کړو یا انوایس جوړ کړو، زموږ کسټمر راځي او زموږ څخه سودا کوي، نو ډایرکټلی موږ هغې په کویک بوک کې څنګه ریکارډ کوو. نو تاسو په هوم پیج کتی شي کریټ سیلز ریسیټس، په دې به کلیک وکئ. په دې کلیک کولو سره تاسو کسټمر انتخابولی شئ. کله چې یو کسټمر راځي او ډایرکټلی تاسو څخه په نغدو باندې شیان اخلي، نو تاسو به کسټمر انتخاب کړئ. فار ایگزامپل ما انتخاب کړو عمر خان. دلته میتډونه دي، په کوم میتډ هغه تاسو ته پیمنټ کوي، کیدای شي هغه چک تاته ډایرکټلی ولیکي، یا کریډټ کارت یا ډیبټ کارت له لارې چې په نورو هیوادونو کې استفاده کیږي، یا ای چک له لارې آنلاین چک چې کوم وي. خو افغانستان کې زیاتره زموږ هیواد کې اکثره کیش استفاده کیږي، نو کیش به څه کوئ؟ انتخاب کړئ. دلته به تاسو راشئ، آیټم به انتخاب کړئ، کوم اجناس تاسو د کسټمر ته په نغدو خرڅوئ. نو آیفون 15 پرو میکس دی. دلته تاسو ډسکرپشن هم اضافه کوی شئ. دلته به تاسو کوانټیټي ولیکئ. فار ایگزامپل ما ولیکل 2 دانې کوانټیټي. دلته سیلز آن نمبر دی، سیلز نمبر دویم نمبر شو، دا موږ په نغدو خرڅو. که چېرته موږ چک انتخاب کړو نو تاسو کولی شئ دې ځای کې چک نمبر هم ولیکئ. دلته یو میسج تاسو انتخابوئ، تhank you for your business دپاره. په میمو کې هم تاسو کولی شئ یو څه ولیکئ. دلته تاسو په سیف باندې او په سیف اس پی ډی اف باندې کولی شئ چې دا د پی ډی اف په شکل څه کوئ؟ ریکارډ کوئ. پرنټ له لارې تاسو کولی شئ چې دا پرنټ کړئ، او د ایمیل له لارې کولی شئ چې تاسو دا خپل مشتری ته څه کوئ؟ ولیږئ. نو په سیف انکلوز کولو سره به دا څه شي؟ سیف شي، او دا صفحه به په دې سکرین نه ورکه شي. او که چېرته تاسو سیف نیو باندې کلیک وکړئ نو واپس دا صفحه راځي او دا ټرانزیکشن څه کیږي؟ ریکارډ کیږي. نو سیف انکلوز هم چې ووهو، دلته دا سپیلنګ چیکینګ کوي، ویریفیکیشن کوي، نو تاسو به په کلوز باندې کلیک ووهئ. تاسو ته څه وشو؟ د نغدو دوو آیټمو پیسې راغلي. تاسو کولی شئ د خپل ریپورټس کې وګورئ، په کمپني یا فاینانشل پروفیټ ان لاس سټنډرډ کې په دې به کلیک وکړئ. دلته به راشئ سیلز چې شپږ لک دي، په دې به کلیک وکړئ. تاسو کتی شئ دلته 2 آیټمز دي چې په دې تاریخ باندې څه شول؟ په نغدو خرڅ شو 2,40,000. تاسو له دې ځای هم کولی شئ چې دا ډیلیټ کړئ، او یا هم له ریپورټ څخه او بیا سیلز سره سیلز کسټمر سمري باندې په دې چې کلیک وکړئ. دلته ډبل کلیک په دې اماونټ وکړئ، او دلته راشئ په کوم ټرانزیکشن چې تاسو غواړئ ډیلیټ کړئ په هغې کلیک وکړئ، او را به شئ په ډیلیټ اپشن به کلیک وکړئ، او بیا به په اوکې باندې کلیک وکړئ. نو دا ټرانزیکشن به څه شي؟ واپس له دې څخه ډیلیټ شي. دا ول بیا به راشي، مثال که غواړئ ریپورټ ریفریش کړئ نو په دې ریفریش کلیک وکړئ. دا په نغدو باندې شیان خرڅول په مشتریانو باندې کوم چې موږ په کویک بوک کې ریکارډ کوو، نو هغې طریقه دا وه.